لك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف واحد. اللهم صل على حبيبك وسلمك على نبينا محمد وعلى رسول الله. زما عزت مند مشران و گران رونو دوستار دبازو کمزورو او دبدا اخلاق و بیان در تماشو رو کرے او مقصد میں رزان اصلاح ہم دوستاسم تاہی کی او مسئلہ و دا غیبت چنی بر دیر ناکارش بیم کبرو لوی کول نندر تا حسد بیانو بغض او حسد دا یو خطرناک بیماری دا چی پا معاشرک اور کنی دشمنی و جگڑی دا حسد او دا بغض نجوڑی کی نو حسد او دا بغض نزمون خدای پاک او زمون کل پیغمبر و دیر سخت و الفاظ خپل امت منع کرے وی حسد مکہ حسد ستا ویرون او دا حسد ست نقصان دے پختو کی منگا حسد تا بغض ویو حسد دیتا ہوئی چی سڑی دے او بل نعمت تا گورے او دے ویر دا دسر دا والی دی چی دسر دا نوے نو خموئے نو دچا نعمت دچا خوشالے دچا عزت دچا عہدی تا دچا بنگلی و موٹر و دولت تا پا بن نظر کتن پس پک نظر کتن او پزلک دارا وستل چی دی خدا دی لائق ندی چی داور سرنوی نو خبوی نو دی تا حسد وی یو کسلی داوی چی خدای دد پشان مال امراکی نو دی تا حسد نوی دا غیبتا دا و دارا وارا خدای دد پشان مال راکی چی زمپکی خکارو نو کم دد پشان علم راکی دد پشان پرزگاری راکی نو دیتا حسد نوائی حسد دیتا آئی چی دا غاغ نعمتو نو خوشحالو تا پس پک نظر گوری چی دی خود دی لائق ندی دتا گورو دی بنگلی تے گورا او پزلکی دی دی چی دا تیوالی خود پاک تیوالی حسد ولی خشی ندی چاہ سر بغض کر امام غزالی وی دا حسد حقیقت چی دی دا پا خدا اعتراض کن لی چی خدا دا سری خدا دی نعمت لائق نو دا دی ولی ورکر دی یعنی پا خپل گمان کی تا خدا نا پویا گرنی چی خدا دا دی ولی ورکر دی
نو حسد حقیقت کی پا خدای اعتراض کول لی خدای یو سڑی یو شی ورکر لی آده خدای کارون دی چی پا کم حکمت ورکر لی خدای تا گرام دی زکی ورکر لی او که خدای تا سپک تی امتحان پی کئی خو خدای ورکر لی نو چی تو ور سر حسد کے نو دا حقیقت کی پا خدای اعتراض کے چی خدای تا نپیگی که زستا پا زیومنو ما بنوی ورکر او دا دن دا شیوانه نو حسد چی دی دا دی حقیقت پا خدای اعتراض کول دی یو سری لخدای خکل مخ ورکر دی تو ایچیر دا دا سروانه حلکه دا خدای ورکر دی چاله سا عزت ورکر دی خدای ورکر دی کاری ورکر دی کسبی ورکر دی پیسی ورکر دی او تو ویچی دا دسارا نوی نو دا خود دا خدای پا کلو بانده خپه او پا خدای پاک اعتراض که نو پا خدای اعتراض که دا دین بلوی جرموی که دا آقا قسمت دا جنت وی دا غسری نو دا جنت خواهن سراوال بغس که او که امتحان پی که خدای سر دا گناه نیسا ورکلی دی او زید و زخی نو تیسه که اسم دو زخ دزی نو دا چا پا نعمت دا چا پا خوشاله خپکی دل او دا غید بوتلو خواهش لرن دا لوی جرم دی پا معاشرک قسم دی چه دا طول جگڑی وینه دا دیره چا دا قسیستا دا لیدر چه دا لیدر سر جگڑه که یارا چی دا دتا دا وزارت سنگا ملوش دی خدا دی لائق نو دی پس پیگی او دا فلان کی داوالے نو دا خود پا خدای تراس کر دا خدای کار دی امتحان علی دسرینا او کنی امت پی ورکی خدای پا محسد دنیا کی قشن البته که داسی سریوی چه اغا مسلمانان تا ضرر رسی او مالداری بدماشی تو ای خدای دا دن داوالی نو دا خدای نا بسوال که حسد بنور نکه او پا دی وجه بسوال که چه دی دا مسلمانان دشمن دی دا ضرری دی قطرناک دی یو بدماش دی چه خلق وی لکه یو سپی چه خلق پسی چی چی یو تانه دار دی سی ظالم دی یو حاکم دی چه بدماش دی توی خدا داتی والی چه خلقی دی ظلم مخلاص او دا دی ثبوت دا حسد دی نده دا دا مسلمانان و خیرخواهی دی و دا غیو شیطان ختمون لی خدای یو لسم افاره که ده موسیٰ علیه السلام بیان کرده سورت یونس فرعون خو پا مال و دولت غایره نو پینزیشته افاره که ده بیان ده فرعون وی قلق ونا ده فرعون فی قومه قال یا قومی علیس علی ملک مصر و هذه الانحار تجری من تحتی فلا تبصرون اما انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا یکاد یبین فلولا القی علی اسورت من ذهب او جاء معه الملائکه مقترنین فاستخف قوم فاطاعوه انهم كانوا قوما فاسقین فرعون بخلق راجم اکبر او جلسه به شروع کرا او خلق طبیبی زخی مکد اخوار ملاخده موسیٰ علیہ السلام بے یاد اللہ امنا خیر من هذا الذي هو مهین ولا یکاد یبین زخیم کدا خوار ملاخر چی دلخو خبرم نورزی اوی علیہ سلی ملک مصر و هذه الانحار تجری من تحتی دا مصر حکومت زمان دے او دا نهرون دریائی نیل زمان پا وطن کے بیگین او زمان پا خار کے دا دی خوار پس دی او لاس بیدا سکت فلولا اولقی علی اسورت من ذهب دا دی خوار ملا پلاس که خود اسرو بنگڑیم نشتا اگر با دسرو بنگڑی جو
نو دا به نو خدای وی فاستقف قومه فاطاو پدی طریقه به قوم دو ککم نغیب ور پس روانو نو خدای وی فلما صفون انتقم نامنم چوزی پا قار کرم نو بدل می تی واقشت نو چی موسی علیہ السلام تنگ شو دو پا دی قبل پا دی مال و دولت و پا بادشه فخر کو او مسلمانانو باندې به ظلم کو نو موسی علیہ السلام خدای تا سوالو که نا سوال یو لسم پارا که ذکر وقال موسی ربنا انکا تیتا فرعون و ملاهو زینتا و اموارا فی الحیات الدنیا ربنا لیدلو عن سبیلک ربنا اطمس على اموالهم واشتد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الاليم خدا دا فرعون پدے قلوب بنگلو پدے بادشاہ قاویرہ دے پدے ڈول سنگار پدے جامو پہاہو نو ربنا اطمس على اموالهم خدا دا مال تیوالے واشتد على قلوبهم زرون سخ کے فلا یؤمنو حتی رو العذاب الالیم چی ایمان نر رو نری چستا اگا عذاب وینی چی سنگا اگا بدماشی دی سشو نوکر دا سی سڑیوی چی مسلمانانو تے تکلیف و ظلمی او تخدے تسوانو کی چی خدا دا دن دا طاقت او دا دا غوالی چی مسلمانان تے بچینو خیر دا اخو دا دین خیر خواہی دا او د مسلمانانو خیر خواهی او ظالم حاکمی توای خدای دا لرکی زمان او حسد دیتا وی چی بغیر دا دینا سو دا دین مقصد نینا دا دین خیر خواهی وی نو چی موسی علیہ السلام خیری وکڑی نو خدای ورتوی قال قد اجیبت دعوتکما فاستقیما ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون ستاسو دا دوار ورونو دعا ما قبول اکڑا موسیٰ علیہ السلام دعا کولا و حارون علیہ السلام آمین آمین وی نو خدای وی ما ستاسو دوار دعا قبول اکڑا اس گورا ورطا جسو ور سرکو سردا لحکر و فوجون پا دریاب کی ڈوب کر چی نام و نشان ختم شو او خدای دی پرسی دل روخ کلکا پرسی دل نیخا غوا دی بل طرف تا چی مسلمانانی ہوئی چیز لی پی یخش نو خدای وی فالیوم ننجی کا بی بدن کلی تکون لی من خلفا کایا و ان کسیر من الناس ان آیاتنا لغافلون نن دی بار تر و باسم چی دا خلق در باندے خوشالش نو که حسد داسی دیتا بے حسد نوائے اسی دیو مسلمان سر حسد کے چیارا دا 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 نو کری والی دا دا سر دا پیسے والی دی دا والی دا خود تا خدای باندے تراس کے خدای چی چال سور کئی آنگا دا غا حکمت تی چی دا سواجی نوار کئی کلا با یو سڑی مجرمی وار سبا خدای وار کئی او نیک بای نبو وار کئی او کلا با دا نیکی دا واجی نوار کئی نو دا دا خدای کار دی نو تی یو بندہ سر حسد او بغض مکا دا خود تا پا خدای تراس کے لقمان حکیم سے بروانو چاور تا ویستر گیدی شنیدی او رنگ دی تور اقام داست رنگ دی تور وستر گیدی شنیدی او دیرم چه خدای ور تا حکیم میلی دی او قرآن شریف کی مستقل سوپت تی دا غپنیم او دا غوم عزا و نصیحت خدای نقل کرده چه غزوی تا نصیحت که او دزوی پا واسطه طول و قومونو تا که قال يا بني اسقان لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم بچی گور شرک کو نہ کی شرک بیر خطرناک جرم نے ولا تسعر خدك للناس بخ مپڑ سوا خلق تا تکبر مکا وامشي في الارض مرحا اپس مکا پا آرام گرزا پا توازو پا عجزے دا سنا چی دے اسمان نیولی پسا او دا مور پلان سر احسان کا نو لقمان حکیم سے تیو سڑی وی رنگ دی تور دی استر گی دی شنی دی
نو دی وی پا ما اعتراض که که پا خود اعتراض که کم با پا ما اعتراض که نو زما خو وسنو زخو طور خود پیدا کرده اوستر گیا غرا کرده دی زما خو پا که وس نشتا دا چا پوز اقتی دا چا مختوری دا چا سر گنجیوی دا چا سر گنندیوی نو دا خود آغا خو خانه دا خود کار ده نو تب آغا پوری توکم نکه سپک بیم نگنه ناور تاوی تو پا ما اعتراض که که پا خود اعتراض که که پا ما اعتراض که زما خو وسنو او که پا خود اعتراض که نو خود نا تپوسو که چه خدا دا لقمان حکیم دی ولی طور پیدا کرده اوسترگ دی ولی ولیشنی پیدا کرده اگه نا تپوسو که ما نسل تپوس که نو حسد حقیقت کی پا خود اعتراض کول دی زمون کتابونو کی دا پا شریعت کی چی اول مرض پا معاشره که دا حسد نا پیدا شد او اول قتل پا انسانانو که دا حسد دا وجه نراغلی ده نو دا گنده خوی ده او گنده مرض ده چی دا معاشره تبا کنی اول سنگ حسد راغلی ده اول حسد شیطان کنی ده زمون ده خکولی نکه آدم علیه السلام سان آدم علیه السلام که لاسان و ملیکو ولی شکل جوڑ که دار افات مخی تا یو خورده وادن نمیرا غی تا وی او اغلوی جماعت نیم حسد میراب پا غی خور که را غلی نا خور که سل پروت ده ده خورو او کلکشی و لکده تکری او چه خطا وان شپیتو گز او بود او گز اپلن دا پس مکا پروت تیو داست نو دا شیطان سرکوزی برا دا بایی چیر دا سشی جوری گی خوزرکی بیوی چی دا خو جوری سو که زتمن مخلوق تی زکا ملیکی دا دا پا خدمت معمول شوی جبریل تا خدایوی دا طول از مکن خور را غنک او نور ملیکی رولی گلی بی خور را جمع که او نور رولی گلی بپکی واچه وی خوشتی که او نور رولی گلی نقشه ور تا جوڑک لوی داست جوڑ که نو دا خسدیر عزت من مخلوق جوڑی گی زمانه بزیات عزت من سو کی علم می دیر ده عبادت می دیر ده ملیکو سرم ناستا پاستا نا نا ملیکون نو خود جندی اغی سرم نو زمان بزیات عزت منسو کی نو حسد ور سر شورو کی وی کدی پیدا شو زمان باندی بادشاہ شو خوزی حکم نمنا او کزی پی بادشاہ شو منو سرمن بیو بازو دوارش حسد شورو کی خود پاکتا چی کل خوخوان او روح پکی پوپو ده انسان شو جمده شو زکر ما شمالی خواقه ندیری دلی دوار داسه و لکه ده سلویخ تو کال عمر که چی انسانی گیره و او بدن او رو جور که ناس ده داسه و کتر لکه ده ویخ ده خوب نچی سلی را ویخ شو به قرآن شریف کی بیان ده چه خدای طول و ملیکو تنگوی سجده و که ده ده ویس قلنا للملائکة تسجدو لآدم فسجدو إلا إبليس أبا واستكبر وكان من الكافرين طول ملائكي وحاضر طول مخلوق ولا أو إبليس هم فكيو ورتوي سجدو كي طول پا سجد پريواتا أو إبليس نكرا إنكاري وكو أو تكبري وكو او تکبری دا حسد دا وجه نو کو خدای ورطمی یا ابلیس ما منا که اللہ تسو دے زمارتو ولی دی سیدو نکی قال انا خیرم من خلقتنی من نار و خلقتہو من فین زد خدا دن خیم زد دا اور نا پیدا کرنی مو دی دا خطی نا پیدا کرنی دا خطی سی اور خورانا کرنی دیتا نگوری چی دا حکم دا چا دے خپلا نشے اکڑا نو آدم علیہ السلام سر نو خدای زلیل
قل نخرج منها مزؤوما مدحورا زرع سوا وزليل وزاد جنات نون تاسي مقدار دي چه توبو ما في منواري که توبو ما في قصدي وخبير من وخوار خدای توائی قال فبعزتك لأغوينهم اجمعين الا عبادك منهم المخلصين خدا استا پا عزت و پلو یم دی قسمی چه دی با گمراکوم و دا اولاد زما چه سو سیدوی با خطا کن پا دمم پا خوزو پا گانو پا کرکتونو پا فوتبالونو بسن ماگانو پر رامو دقد شیطان لارد من بطی پاتی اخلاق بطی پاتی سڑی تو بطی پاتی کرکٹ تی دا خرزامنو کرکٹ سی سجیات تی مشرق اخبار تمہیں پرون آنے ستا پوس کو ماں ہو تو یہ زنا ہو رو یو پانم ٹوڑ دا بربند خوزو تصویر دا والے لاور کی خزد دکان نہ سودا کی نو دا بلی کی او خزد دکان نہ سودا کی دا سا خبر آنا نو دا غی اگر تصویر بے دم کڑی بربن زکر لاوریان او سنیان کو مرداری دی دا اداکار دا پتنگلو زی دا سا خبر دی دا سا پختن معاشرہ مسلمانان دا والی تباکاوی ظالمان دا پیسو دا پارا تول دا بربند خود تصویر ما اگر مالک تا دیو آئے چھ دا ظالمانو رزق خدا سارا دے نتاسوی پا بے حیائے و پا دمتن دا گا شیطان دے چھ دا پیسو پا لالچ کی پا مسلمان قوم پا ریڈو و پا اخبار اگر اخلاق خراب آئے بربند لاسونا بربند سارا دوی سر دا فرانس قم دے چھے فرانس کی پابندیو لگے دے چھے پسر دا غم پسر آئے دا خپل قوم غم دا بسر نشت دا فرانس دا حکومت پس احتجاج کروے دا ناورو نو شیطان خودے تا قسم خوڑا قال فب عزتک لأغوینهم اجمعین خدا استا پا عزت میں دے قسمی چیزا با دوی خراب ہو دا دین بلوی شو چه خدای تا مخامخ سڑی قسم نو خدای بر تا قسم مخال دا دیرشت ما پارک بیان دی قال فالحق والحق اقول لام لان جہنم من قوم من تب اکن من هم اجمعین زا حق ما و پا حق می دی قسمی چه تانا و تا پسی چه سوک روان دی دو زخت تی ڈک کم خدا خدای عرص که رازی خرابیه نرا ویخ خدا قال فامینی لا یومی بسون فامزیرمی خدای دا قیامت پوری جن راک قال فینک من المنظرین لا یوم الوقت المعلوم زب وقت می درک اگا مشر شیطان جمدی دی سر گوزی اور دا سمندرون دا پاس تختی خی اور دا بال بچی پیدا کی گی عمری واغا پخپل نمری اصر خدای و آدم اکر نرنبی مرس اگا حسد آدم علیہ السلام سر ابلیس حسد اکر او داغ حسد پا نتیجہ کی اگا قسم اکر چیز با دا معاشر خرابو کافران خو خود خراب دی زمان دا دوری مار دا دا امریکی او دا لندن نقل کئی چال تا خضا بربنده دا نمانگم خضا بربنده کئی اول تا کرکٹ و فوتبال دی نمانگم دیل زور ورکو یا زناورو یو طرف تا دا خوارنگلے شکایت کئی او دا پیسو او دا قرز او دا سودونو او پل طرف تا دا قومونو سرا پا بے ارانی توب و بے حیائیو کی ور سرا مرگلی ہے که در سڑی توب کاروی نو بیم بیو خبره نو موٹرو که مخابلوی جزونو جوڑولو که بمونو جوڑولو که
هغه کې خو نشي کولی، نو ودرېږه چې د ښځو کې هغې کې خو مقابله وو که هغې نازمانې روح کړې نو موږ هم روح کړې، هغې ممبرانو کې ښځې کړې نو موږ هم روح کولی چې د ټانګې یو پل روان دی چې دا بل هم ورسره روان شي، او دفترونو ته هغې ښځې روح کړې نو چې موږ هم راوباسو، نو کور معاشره هم خرابه کړه، د ښځې د خاوند تعلق هم ختم کړه. ښځه چې ځان له پیسې ګټي د خاوند څه پروا لري؟ دواړه په کرسۍ ناست دي، ښځې ته څوک دا نه شي ویلي چې ماله خاوند ورته چې ماله اوبه راکړه، او ورته یې خپل کار کوه. هغه طبیعي نظام او هغه د اسلام نظام، هغه د حیا نظام په دې طریقه ختمیږي. نو دا شیطان هغه حسد دی چې معاشره کې د هغې اثر دی. ګورئ، حسد وی داسې انصاف کوي چې اول چې څوک حسد کوي د هغه نه بدللی، ځکه چې چا سره ستا بغض او حسد وي نو زړه به خوري، هغه تا نه خبر نه دی او ته په هغه مخته. نو حسد وی داسې د انصاف مرض دی چې اول په خپله د حاسد نه بدللی، د خدای د نعمت بې قدري کې په خدای اعتراض کې یو مسلمان سره بلا وجه بغض کې. دیم قتل شورو د حسد نه دی. د آدم علیه السلام د دو زامنو بیان خدای شپږمه پاره کې کړی دی: واتلو علیهم نبا ابنی آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر قال لاقتلنك قال انما يتقبل الله من المتقين. دو زامن دی او پلار ورته وایي بچی ستا خور بدله ورکړم، د ده خور بدله ورکړم. وی نه، زما خور خشته ده، د ده خور توره ده، زه نو کوم دا نه ورکړم، نور خو څوک نو بی پې قربانی مقرر کوي. زه قربانی وکې د خدای دربار کې چې د چا قربانی قبوله شي دغه خشته جینې به د هغه شي. نو دې یو ښه ګډ قرباني کېښود او دې بل د غنمه شوړه راوړه، وایي که کېږي که نه کېږي زه یې نه ورکړم، زړه کې اخلاص نو. د قبلېدو به دا علامه وه چې د بره نه به اور راغې، قبوله قرباني به ختم شو او ناقبوله به په ځای پاتې شو. ګورې، موږ سره خدای احسان کړی دی چې زموږ پرده خدای ساتلې ده، کنې شرمېدلی به. نو چې د هغه یو قرباني قبوله شوه د هغه نیک حابیل، او د دې بل قبوله نه شوه، نو دې عقل ته وایي قرآن شریف کې بیان دی: قال لاقتلنک، مړ به دې کب. وی ولې؟ ما څه ګناه کړې ده؟ وی ستا قبوله شوه، زما قبوله نه شوه. نو دې وی دا زما کار دی، دا خو د خدای کار دی. قال انما يتقبل الله من المتقين، خدای د پرهیزګارانو د اخلاص والو قربانی قبلی استاد را کې بدانو. بیا د مرگ چل نه ورته، نو بیا ورته شیطان چل ښودلی دی. یو ځای کې هغه پروتو ګډې چیرلې سرولې وې، هغه هم سوري ته د ونې سملا بند کړي دي، او دې هم د سوري د تملاستې ګټې لاندې د وره سره. نو شیطان دغې بلماش رور ته وایي واسم پروت یو ګټه والد سره لا خلاصه که بېغمه بشي. خدای وایي فطوعت له نفسه قتل اخي فقتله فاصبح من الخاسرين. شیطان او نفس ورته د هغه د قتل چل وښود نو مړی. نو د حسد د وجې نه ړومبي په قتل شورو، د حسد د وجې نه خلک غیبتونه کوي، فلانکې پسې کې دی فلانکې، د حسد د وجې نه چغلي خوري کوي، د حسد د وجې نه دشمنی کوي. که سړی په خپل کاروبار خوشحاله او د بل چا غې سره کار نه لري، نه جګړه پیدا کیږي، نه غیبتونه کیږي، نه چغلي خوری ته رسي خبره. او چغلي خوري او جګړه اخو معاشره ټوله ختمای. نو د چا مال ته مه پسخېږئ، د چا عزت ته مه ټیک ته د خدای نه سوال کولی شي چې ماله خدایه دقه شانت راکړي که ستا خوښ. د دواړو جهانو سردار وایي
لا حسد الا في سنتين، رجل اعطاه الله مالا فهلكه فسلته ولا هلكتي في الحق، ورجل اعطاه الله علم هو يقضي بها. ويدو كسانو سر غبتا پكار دا كو سوكي يو يو مالدار سريوي خسقيوي تو خدای مال دا قشان مال لاكي دو جماعت جوڑ کو گوری جوڑ کو خیر خیراتیو کو چزم کو، یا یو عالمی علم خدای ورکڑیو عمل پاغی پر ازگارا خدای دقشان علم و تقوی پر ازگاری راکی دا بنوی چی خدای دا غنی لرکی نو دا کولش، نو دا حسد دا دشمنی دا حسد دا قتل دا حسد دا جگڑی دا خود یو بل سر حسد بی، دا ملایانو یو بل سر حسد وی، دا لیڈرانو یو بل سر حسد وی، دا قاریانو یو بل سر حسد وی، دا بدماشانو یو بل سر بغض و کینه و حسد وی، پختانه ورت کینه و بغض وی، او دا قرآن شریف و دا حدیثو پی استلاک ورت حسد وی، که دا غشی کم شی زرکی دا سڑی را لزرد توبه و باسی، کلا بی اختیار سڑی ترازی زرد خدایت توبه و باسی چه خدای داستا ستا کارونه دی، ستا دا کارونه پا حکمت و راز زن پیگم تا دلور کردی پتر نگی چه سراز دیده پکی او سا حکمت دا من خکل پیغمبر یوزل دا سی پا مقبر روان نو یو دو خبرونو کی وی دا دوار پا عذاب مبتلا دی، نو خدای باقیتا بازی سیزون خودن او اغم مت طویلی دا عبرت دفعان وی یو لخت روڑه دا خجوره دا خجوره لخت روڑه پا منزی ما تک نمی پا یو قبر کی کی خودو نمی پا بر دین عذاب و چد سپک کی اسان وی قربان دا آنه وی دی یوم او دس نو چاو دا میتیاز و نیزام مساد او دی بل چگری خوری کولا نو دوی پا دی عذاب کی مفتلا ده نم بچو گلی خونه یو لوی مصیبت دی او داغی عذاب دا قبر نشورو کی علاش سره دا شلو ره وی پاک دیتی تاسو منگو ساتی نو سڑی کزره کی خیال لاغی زرد خدایت توبه و باسی انسان کمزور ره چا تو پس خید او زره کی سپکرانا خدایت توبه و باسی نو خدای پاکی معاف کئی دا جمعه پا شپستر که تورول سنگه ده شپا والا نده مخرر آنه شپا چی توره توره و زمان کل پیغمبر بستر که توروله و رجلو می ساتله و رانجه دری سلایان بی پا یوسترگه که و دری پا بلک آمه شپو که کولش اغیل پار شپا و راز نده مخرر چه کل ده خواخه شوتل و ربشه دا فصل چه دو دا آمدن ذریعه گرزولی خرس کری یو خدا چه زن لسلی شوتل کرلی خپلو سارول آغی کسی نیشتا آن چه دا خرس پا غرزی کری نا دا آغی با عشر ورکی چه سمر دا آغی قیمت وی نا پا غی اندازم بلا سما یا شلم ورکی که نهریز مکی شلم آن که بارانیز بکی نو لسم سڑی با دسرو استعمال نکی گوتا دسرو نا بند دا او گڑای چی دسرو وی ٹولا چی لان دی بدن سرم لگی نو دا بند دا او که گڑای دسرو وی خلان دی دا اسپن پیتل بلس شیره او دا پاس پسر لگی دلی دی نو بے خیر دی که گوتا دسپنو وی او دا غمیز دسرو ضروری چی بدن سرم لگی نو خیر دی یا سڑی بٹھنا چولے دا سرو دارو او بدن سر نلگی نو خیر دے او چکم سرو دا بدن سر لگی دا غی استعمال سرو دا پارا بند دے او خوز لراوار گوتا بنا چے دا گوتا آمی دا سرو دارو موز ور سرکی گی موز خوار پاک چیز سرکی گی نو سرو خو پاک دی و استعمال ای خنا دا چه فقه کیوی صورت مقرر کن
دالے چم دغه کې ثواب غنه بل نه غنه او چې کوم زمو خپل پیغمبر ویلی تا هغه صورت وې نه یې کوم ثواب دې لکه د جمعې پرد به سار په مانزه کې پړم بیر رکعت کې الف لام میم تنزیل سجده به به سجده وکړه او په دویم رکعت کې به صورت دهار وې نو دا خو هغه ویلی دي یا به پویترو کې پړم بیر رکعت کې سب به اسم رب کلا علاوه او په دویم کې قل یا ایها الکافرون او په دریم کې قل هو الله احد نو چې کوم زموږ ښکلی پیغمبر ویلي دي هغې تابعداري پکار ده او بیا د ځان نه مقرر کول نشته فقها کرام وایي چې د ځان نه مقرر کې دغه مکروه عمل دی نه الحمد ولا الضالين چې ووایه که نه امام نو لږ وقفه دې کوي متصل دې صورت نه وایي آمین به دیم وایي قوم به م وایي سا به والي دمه به شي زمونږ د ښکلي پیغمبر دا طریقه وه چې ولدوالین پسې به پس متصل صورت نه شروع کو لکه زمونږ د وطن د امامان دا غلطي ده ولدوالین چې وایي نو وقفه به وکړي اما زه به آمین ووایي قوم به ووایي بیا به علي صورت شروع کړي زمونږ وطن کې یو ماښام بانک پسې متصل اقامت کوي دا مکروه کار دی نه وقفه به لږه ساتې لږ به کینې د دو رکاتو په اندازه لکه څو مذهبونو کې دوه رکات هم کوي او وقفه به کوی او متصل اقامت د بانک سره دا مکروه دی لکه دا عام قمقل خلک چې کوي یو اقامت بانک وایي هلکه تکبیر وایه دا غلطي کوي وقفه پکې ساتې سجده سهو هر ځای کې نه رمځي کومه وقفه چې د حضور پاک نه ثابته ده او سنت ده په هغې سجده سهو نه راځي ښه زیاتي باندې راځي چې هغې نه نهي ثابته او کوم ذکرونه چې هغه ویلي دي هغه وینا پکار ده مونځ خو نه هم د دې ذکر نو د عاجزۍ او د دعا دی خو مونږ خلک په ځان نه پوهیو د غنمو نرخ راته معلوم دی او د لیډرانو خبر راته معلوم دی او د بی بی سي خبرې ټوله شپه یادی خو د مونځ نه نهي خبر چې بی بی سي به اورې لیود کېږي خو کلیمه نه هلکه بی بی سي څه شی دی سړی راشي او جمع ملاړی د سبا او په قیده امام ناستی قطعاً به سنت نه کوي بلکې ډومبي رکات کې مکې امام یې متصل به سنت نه کوي دا زموږ وطن کې دا رواج خطا دی دا سر ناپوه امامان کوي نه سنت بالی چې جمع ولاړی ډومبي رکات پنا ځای کې سنت کول شي او متصل د جمع سره به نه کوي دا منع دی زموږ ښکلی پیغمبر وایي اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبة چې جمع ولاړی بغیر د جمع نه به بل مونځ نه کوی امام زموږ خپل د امام ابو حنیفه دا مسلک دی چې کور کولی شي جومات کې به نه کوي بیا د هغه یارانه وایي چې جومات په دروازې سره کولی شي بیا رستو ملایان لاړل پکې نور هم گنجایش وکړو که داسې پناه ځای کې ولاړی لکه امام دلته ولاړی او ته په برنډه کې ودرېږي نو خیر دی خو کم از کم چې یو رکعت خو لاندې کولی شي او چې امام په قیده ناست وي او مونځ ختمېږي هغه وخت کې سنت نه کېږي هم د سنتونو شو هم درنه جمع لاړه نو دا د زناورو کار مه کوه جمع کې ودرېږي سنت رستو کې نن ور راختې دونه پس او که پاتې شي نو هم خیر دی خو جمع به نه پرېږدي فرض به نه پرېږدي د خطبې وخت کې چندې غونډول نه دي پکار دا وخت د خطبې نه دی ښه دې ته درس وایي او د وعظ وخت خطبه چې دا بانګ وویلی شي او په ولاړه امام شروع کړي هغه وخت کې کش پش نه دی پکار نو چې خطبه یې هغه وخت کې چندې مه کوه نه دې څوک ګرځي نه دې حرکت دی او د وعظ او درس وخت کې خیر دی دا وخت خطبه نه ده دا درس دی او وعظ دی خطبه د بانګ نه پس شروع کېږي دا
په ولاړه چې وای خطبې وخت کې به څنګه ناست دی چې څنګه د مخکې نه ناست دی هقشان ناست پاتې شه او که خامخا وزه بدلی نو د قیدې په شکل کې نه خو خوده را خوده ما نو اوس حکم نشته په شریعت کې چې خامخا په داسې شکل کې نه نه چې څنګه ناست دی ناست یې که سړي څلور رکعاتو نیت تړلی او خطبه شروع شي دې دې په دو رکعاتو سلام وګرځه نو ماسپښین نه مخکې څلور رکعاته که سړي نه کړی او جمع ولاړی جمع به کړی او بیا چې رستو منځو کې بیا دواړه اختیاره دی که څلور مخکې کې دوه رستو کې او که دوه مخکې کې او څلور رستو کې زمونږ د عالمان اکثر د مستخلص روایت باندې عمل کوي چې څلور مخکې کوي دوه رستو کوي خو دا حادیثو نه بالعکس زیات معلومیږي چې دوه مخکې وکړه څلور رستو وکړه ځکه نو څلور خاص هم د خپل ځای نه رستو شوي دي نو دا دوه ولې رستو کوي خو کېږي دواړه نو څلور هم مخکې وکړه او که دوه هم مخکې وکړه یو سړی غیر ضروري وي ته د ځان نه په بلیډ باندې او په چاړه ختمولی شي ښځه به ختمه یې کړه نو ښځه چونکې اندامونه یې باریکي نو که هغه کولی شي په دې خیر دی په بلیډ او که نه څه دارو مارو پوډر موډر دې استعمالوي ښځې اکثر څه داروګان دي هغه استعمالوي خو اجازت دی ورته ښه څه پابندي پې نشته ښځه هم په کومه طریقه چې ویښته ځان نه غیر ضروري ویښته د ترخونو او د لاندې اندام لر کولی شي نو لرې کړي زمونږ ښکلی پیغمبر به اکثر په میاشت کې درې روجې نیولې دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه او کله به چې پاتې شي نو بیا به یې شوقدر کړي هغه ټولې پوره کړي په مونځ کې چې څومره چاپ چپ ولاړی نو مونځ کې فرق راځي دومره فرق ولاړی چې هغه یو رکن پکې ادا کېدی شي یو کلاس کې یو بل سره دام وایي چې دې زمانه نمبر زیاتې وانلي یو خو مسابقت دی یو بل سره یو چا سره کینه کول کینه کول ښه نه دی او یو بل نه وړاندې کېدل خیر دی ګوړ دوړ کوي د اسونو منډې کوي غشولي نو دې کې خیر دی دې ته حسن چې بل سپک ګڼی او بغل ورسره کوي نو دا ښه نه دی ښځه د سړي مخ کتی شي د مرګ نه پس همو بعضې مولیان سختي کوي خو دا چې قبر ته به یې خپل محارم ښکته کړي غرور پلار تره که به یې نه وي نو خاوند یې کوزولی شي په نوکونو باندې که ښځې رنګ اچولي یو داسې چې کمر جوړ کړي چې پوستکي جوړ کړي په نوکونو چې هغه په پوستکي په طریقه لر کېدی م شي نو هغې سره اودس او غسل نه کېږي او که تش رنګ یې چې هغه د پوستکي په شکل لر کېږي نه خو هغې پورې وي نو خیر دی نکریزې کولی شي رنګ کولی شي خو هغه رنګ چې هغه پوټکي جوړی پوستکی جوړی نو هغې استعمال ښه نه دی ځکه د هغې د لاندې اوبه نه رسي او که تش رنګ وي د نکریزو یا سور رنګ یا بل څه نو خیر دی په هغې اودس کېږي حمیرا نوم کېښودل څنګه دي ښه دي حمیرا مانه سور بوړکه حضور پاک به کله ناکله عایشې ته حمیرا انت الهادي انت الحق ليس الهادي الا هو
دا خو سیده معنی هم سیده خو آغا ذکر وایا چه کم زمون کل پیغمبر ویلی ده او صحابه و کرامو تیقو دلی ده قسم دی دا دنیا و دا آخرت دا سه خیر نشته چه زمون پیغمبر خپل امت تا نیویلی او دا سه شر و فتنه نشته چه دا غینه خپل امت خبر کری نی نو آغا ذکر چه زمون کل پیغمبر کری آغی که بی اندادی سوام ده او برکتو ندی او نور جایز ذکر خیر ده نو زمون کل پیغمبر وی دا ترمیزی شریف حدیث ده چه بهترین ذکر اغا لا اله الا اللہ ده نو لا اله الا اللہ وی محمد رسول اللہ کلمه دا ذکر نده دیتا کلمه دا ایمان وی نو لا اله الا اللہ لا اله الا اللہ لا اله الا اللہ دا کلمه دا ذکر ده لکه یا الله یا الله ذکر ده او یا محمد ذکر نه ده نو ذکر با یا الله وای او حبیب الذی ترجا شفاعت لکل دا خو ذکر نه ده دا خو د قصیدې مردې شعر دی او په دې بعضې علما اعتراض هم کوي خو معنی صحیح هم جوړیږي چې زموږ ښکلې پیغمبر هغه دی چې د ده د شفاعت امید به لیدل کېږي د قیامت په خطرناکه ورځ کې نو دا ښکلې خبره ده خو دا ذکر نه دی شعر دی وي دا راته یو پیر ښودلی دی چې سل کره ته به یې وایي دا خو ذکر نه دی شعر خو ذکر دی او هو دا هم ذکر نه دی هو خو ضمیر دی یا الله ذکر دی دی پیرانو کې بدعت ډېری د ځان نه خبرې پکې ډېری بل د پیرې څه معیار نشته نه علم ولا ضروري دی نه چېرته د مدرسې سند ضروري دی خو چې یو څو ورځې چېرته لاړې بس هم د پیر شي شنې جامې واغوندې او ټانګ راوالي او غاړې ته کچکول واچوي هو دی پیر دی هلکه داسې شي نه د شریعت نه خبرې نه د قواعدو د شریعت نه خبرې جټ یې اکثر نو جاهلانو پیرانو لمزه او هم په بدعات دا قوم کې چې څومره بدعات او خرافات راځي دا د پیرې په لار راځي ځکه خلک هغه ته ښه سړی وایي او ویم ښه سړی مظاهره خو هغه پوهېږي نه هغه دین نه نه خبر نو هغه چې څه کوي نو موریدان هم کوي وایي دا خو ښه کار دی او بدعت به د ګناه نه زیات خطرناک وي ځکه ګناه خو ګناه سړی ګڼي لکه زنا کول شراب څکل ګیره خریل نسوار او سګرټ څکل نو چې سړی ګناه ګناه ګڼي نو توبه ته وباسي او یو عمل چې ته ګناه نه ګڼې هغې نه خو څوک توبه نه وباسي نو بدعات پسې مه ځې جاهلانو پسې سندھ او پنجاب کې دا مصیبت ډېر دی نه به مونځ کوي نه به اودس کوي دا پیر سې دی دا رسېدلی دی کم خوا رسېدلی دی سګرټ پس کوي په روژه کې قبرونو ته به ناست دي دا قبر به دې هر څه کوي یه مرداره قبر جمدو ته محتاج یې ته قبر ته محتاج نه دلته دا پیرانو خپل پلاران خښ کړي دي په کورونو کې او جنګلي ته راته وکړي دا آمدن یو ذریعه ده پیسې واچاو چې ستا زوی وشي یه مرداره دروغجنه قبر چاله دوی ورکوي قبر خو د عبرت ځای دی خو د آمدن ځای نه دی نو خلقو د قبر نه مالګې ورته ایښي او چرسیان ورته ناست دی او دا زاړه پیران او د هغې دا فرضي خبرې به خوروي نو دا د شرک او د خرافاتو او د بدعاتو نه زوی به د خدای نه غواړې خیرات به د خدای په نوم کوي ټیک ته هغه ته دعا وکړه خدای د ده درجه بلنده کړي دی وبخې د هغه د حال نه عبرت واله نو دا پیرانو چې خپل مړي خښ کړي دي په حجرو کې پښتنو کې هم داسې دا ټول د دنیا پرستی ده دنیا ګټل دي په دې مردارو دا حرامه ده چې قبر باندې پیسې ورغورځې نه هغه لاړې او خو د خدای په نوم نه دي لکه کندې ته چې سړی مرده قبر یې وسولی څه قبر یې الي نه سوال د خدای نه کوي هغه ته دعا کوي خدا دلکه څه ګناه کړي خدای ته یې معاف کړي نو دا دی خلقو دی پیرانو مردارو
دا خرافات شرکیات بدعات دا دا دی پیران پلا راسی که دا حلو دا رسول دا دین منی خراب او دا زان اڈی جو میکنی دا شرک نو هو ذکر نده نو که تا تیویلی مو آیا اللہ ذکر ده او اللہ سر یا پکار ده یا اللہ یا اللہ یا اللہ صحابو تش اللہ نده ویلی یا اللہ ویلی نو آقا ذکر کرے چیز مخ کل پیغمبر خودلی او صحابو کرامو پی عمل کری نور دا ہدایت زمخ کل پیغمبر ده او داغ شاگردان داغ صحابہ کرام دی اگه داغ پا دن پیدل داغ پا خبرو پیدل داغ پا شریعت پیدل اگه نزیاد کل سوکنشتا پا مخدز مک ناغی چی کم عمل کری اگه کوا نور آخوا دیفا پسی مزا که اس نپیگی ندم روایا ویدا زمخ کل پیغمبر کردی زمون صحابو کردی کاغی وی نلی کردی ویزی نکم زمون گم آقا لار بست او کاغی کردی نو دیر خدا ثبوت بر تپیش کی نو بے کاوا نو چی دا خدای و دا رسول او دا صحابو کرامو نا کمی طریقی نقل دی آقا ذکر کردی خواه فرضی ذکرو نام کردی چاوی مانا یا منی پیسی گواری نزا دیست تعبیر بی خوب خوششی نره خوب صدقو که دا خدای پنو او وقت سوابو بخا چاوی چی خدا پسلو اختی کی ناغا با دا زمزم و بنس کی دیر زن درو بویلی دی خدا پا نفاس کی و حیث کی من نشکولی تلاوت نشکولی زمزم قدس کی چی خدای خکی نو دا دا دی زرو خوز اخپل مذب ده خواه دا کتابون مذب نره پس الو اختی که دیم اسکی پا حیث که دیم اسکی یو خدا دا دا دو کتی بیدا سجدان رکوم پا تکلیف گئی اوی کزا اولاد روڑم ما تا تکلیف جوڑی گزیاد خیر دی که آقا برد کنٹرول بانے عملو که ندی روڑی و بعد خود دماغی بی چکر رازی و بعد نکر پا خود بیماری رازی اولاد دی نروڑی برد کنٹرول کولیش آقا دارو دی استعمال کی چی اولاد نروڑ اولاد روڑل سا فرس خون ندی زموخ کل پیغمبر چا تا وصیت نده کرده چه زمان پس پا فلان که خلیفه زکر صحابه را غنشو پی اتفاق ابو بکر صدیق خلیفه بیچه ابو بکر وفات که ده عمر فاروق چاورتی عمر سیفو سخت طبیعت ده وی سخت طبیعت ده زکر چه زن نرم طبیعت ده چه پا دزی مغری را شی بیب نرم طبیعت ده وی گور زمان زوی نده زمان رور نده زما آخری دا مرگ رز دا زا چی خدای دربار تا پیشم او ما نا تا پوزو کی چی سوگ دی پی مشر مقرر که زبا ورطایم خدا استاغ بنده می پی مقرر که چی داغ وقتی داغ نحکولی او نیک نو عمر سیب چی وفات که دش پک کسان وی دی که یو کس خلیفه که حضرت عثمان حضرت علی حضرت سعد ابن ابی وقاص عبدالرحمن ابن عوف طلحه و زبیر وی دیش پگو کسانو که یو کس منتخب که خدری و رجو نبزیات وقت نتی راوی او دری و رجو که با عارضی امیر سحیبی او مشر دا خاریب محمد ابن مسلموی اگه تاوی تا پکران طولو که دا دری و دا شپگوارا راجمک اشپگوارا چه راجمشو ادری و کسانوی منکو مندی دری و تا اختیار ورکو علی سیب تا عثمان سیب تا عبدالرحمن ابن عوف تاسو زمان مشرات عبدالرحمن امن عودید بار مبارک و صحابه توی زمان نکن تا پاتشی عثمان و علی چی کم یو زیاد در تحکل احکاری اغیاد کرد نو چیب شو وی ما تا اختیار را کوای وی آو ای پا ما می اعتماد ستا وی آو وی خز دا خلقو نتا پوستو نکن دری روزی پا کسوک و کسوکی گردوی دا سی سڑی پی نخو دا چی اغنی تپوسی نکڑی
هر یو بورتوی عثمان او علی کی کم یو وارا دیوی عثمان تدری مرد سار وقتی وعدوا طول فوج مشرام توی را جمش عبد الرحمن ابن عوف باسد ادوار الناس تی آران عثمان او علی و مشرام وی ما پدریو شواروزو که در طول و خلقو نتپوسو که در عثمان سرسوک نبرابره نو علی سیب توی پدری که در سرانی شوی دیرا خدا وی پاس اول بیعتو که نو حضرت عثمان سر بیعتو که او مسلمان آنو چر تا علی سیب عمر که دانه دیویلی چی دارونو سکاوی زخو حضور پاک مشر کرده پنزیش کال چپتی نا اغدان دی ویلی عمر کی نو حضور مبارک او شکر دی چی ندی شوی زکا بیو بنا سبی بادشی شورو شووا علی سیب دا حضور دا ترزو ایمو او دا اولاد پشانتی مو نسبیو نو بیو پا مسلمانانو که نسبی بادشی بند دا جمهوری بادشی دا مشران برا جمشی او کسب مشرک پا نسب بادشی دا اسلام ختمائی پیری چی پا نسب شی لیڈری چی پا نسب شی بادشی چی پا نسب شی دا خط قراب شی یو سڑی قربانی کرده دا زوی خوب پیر زوی دا سکن نراولی او کی نیوی تا پیر آقا جز دا مندن دا خواه یو لیڈری قربانی کرده زانتے یو مقام حاصلی ریولی لوری کی نیوی اس دا لیڈر دا دا مردار بادشای زوی چی آرامی وی فاسق وی فاجر وی بس بادشی بده دی ناقا بده دا شام حکومت دا اکرزان تا جمهوریت وی خپل زوی کینو لیبیا والا خپل زوی مقرر کرده دی عربو که دا نسبی بادشی دا خو اسلام تا دوی نقصان نسوله طول دا کرسی اونگی او دا اقتدار اونگی دی وجن غیرتم پکی نده پاتی شو نزوی چی ارسنگی که بدعملی که فاسقی که فاجری خوی بادشی زمانا نو حضور پاک پل نسب ندی کرده بلکه میراسی ختم کرده دی زمان مال با میراس نی ابا دا طول امت دا پاره دا دنیا دا بادشاو دا پیغمبر دا فرخی که دا دنیا بادشاو خود خپل زامنو بال بد بے فکر کرده آن خود طول امت لار دی روحانی ای زمان مال با دا طول امتی دی اللہ سرز بیمار و ابو بکر صدیق می مشر کرو علی سے ابو کنا اگر نمشر کرو دا منز چاورتے عمر سے بمخی شی زکا دی آوازی اچھتے دا ابو بکر آواز کم دے وینا خود و رسول بغیر دا ابو بکر نا فقل چا راضی دی نو صحابہ وی اگر مبارک شخصیت چا اگر زمونگ پارا حضور مبارک مشر کرو دا زمون علی سیب تا چه اوی پخپل رست دور کی یو رشتیات تا واسی ووی نا ویکن ما تا حضور ویلی وینا ما با داغو حکم نپورا کهو ما با پیزان ما جلیو خو حضور پاک ابو بکر صدیق مشر کردیو او منگ زغوبا زی خاتمو ما آغا کس منگ خوخ کچی آغا خوخ کردیو علی سے پیپتے دا کہ زکر خفاو چی کم مشورہ کی دا وقت کیا غنو نو بے رست خوشحالو بے آتے ہو کر دا ابو بکر ویتا سو مشورہ کی ماں سارا مشورہ ابو بکر عمر سے اتفاقاً ورگلیو بلچا مشورہ ورکو لدوی مشورہ تناست دوی پخپل رستو ورہ حضرت علی سے مشورانو بانے بے اگی جنگو نے نہیں کرنے حضور مبارک زمانہ کی بیٹھول جہادو نکول پچھے کم کشران بودا بے لے گل حضرت عمر سے پخپلہ نہیں تلے ابو بکر صدیق پخپلہ نہیں تلے حضرت علی سے پخپلہ نہیں تلے دیو پا مشورہ کے ناس تو مشور خوچی لارشن اللہ رستم حضرت علی سے پا مشورہ کی بشاملو نو جنگ تا زکر نہیں تلے جنگ خود اس پیانو کاری حضرت عثمان طول صحابہ موجودہ خلق دار چانہ ورگانا چھو سوکوئی حضرت علی دا عثمان نگوارو دی طول انصار و مہاجرین بانے تیراس کئی آگا مبارک خلق چاگی پا حضور بان ایمان نوڑے اگی سرے جہادوں اور اگی طولو وی عثمان سر سکنی دی برابا
عثمان باندې دلوريانې د حضور پاک واده دي یو بل پسې. په امت کې داسې سړی نه دی تېر شوی د آدم علیه السلام نه تر قیامته پورې چې د یو پیغمبر دلوريانې پرې وادي شوي بغیر د حضرت عثمان. په امت کې داسې سړی نه دی تېر شوی چې درې ځله یې جنت په دنیا کې ګټلي د پیغمبر په وینا. جواب وشو خودکش عملی څنګه دي؟ اچھا څوک کوي هغې نه تپوس وکړه. زه خو د دې قائل یم چې جهاد به د حکومت په نگرانۍ کې خو بعضې خلک د مجبورۍ د وجه نه کوي. کنې شریعت د دې قائله نه دی. ما وایي خپل لون له نوم شازیه ښه دی. ډېره ښه ده، شازیه کې څه بدي نشته. قسطونه څنګه دي؟ دا زمینداران دا دکانداران چې کوي دا یو امدادي شکل دی، یعنې فقهان دا نه یې په کار. خو دوی را جمع کړي زر زر روپۍ دي را جمع، نو چې چا مخکې واخېسته هغې باندې د هغه نورو قرضه پاتې ده، ګورې هغې له به خپلې پیسې ورکوي. نو د یو امداد یو صورت دی. یو سړی مور سره روانې نورې ښځې ورسره تللی شي. اصل کې مسله خو دا ده چې هرې ښځې سره دې محرم وي، خو که ښځې ډېرې وي بوډیګانې وي او لاره د امن یي نو خیر دې گنجایش یې شته. که څوک لاړه حج یې کېږي، حج کې څه فرق نه راځي، حج کېږي د ټولو. نسی ته میراث نه یي، د شریعت قواعد دي. یو درې وروڼه دي او پلار نه پاتې شو، مثلا د پلار زامن. یو ورور مخکې مړ دی، د هغه د اولاد څه دي؟ شریعت نږدې ته وارث ته ورکوي. نو نږدې وارث چې موجود وي د هغه لرې وارث څه نه کېږي. بیا نیکله دا په کار دي چې هغه ته څه وصیت وکړي، وصیت هغه ته کوړي شي او وارث ته وصیت نه کېږي. دا خو که زوی ته مونږ وایو نسی ته، نو خو د لور اولاد به م وایي مونږ له دې مراکه. ظلم او انصاف خدای پاک چې میراث تقسیم کړی دی یو ښکلې خبره یې ورسره کړې ده. لا تدرون ایهم اقرب لکم نفعا، تاسو ته دا نه ده معلومه چې د چا خیر چا ته زیات دی. خدای وایي دا میراث ما تقسیم کړی دی، دا چا ته پته نه لګي چې خیر په چا کې دی. نو خدای وایي ما په خپل حکمت کړی د دنیا کې زمونږ میراث چې کوم نظام دی د دې مثال نشته په دنیا کې. یو قانون سره بیروت ته زه تللی وم، نو بیروت کې صدر عیسائی دی او انګریزانو قانون دی، خو په اسمبلی حال باندې عربی کې ټوله ژبه عربي ده. چې زمونږ میراث په فقه حنفي دی، فقه حنفي نه مراد هغه اسلام هغه شته، ځکه فقهي مسله کې دای کې خلاف نشته. نو وایي زمونږ میراث په شریعت دی، کنې قانونونه یې بدل دي، ځکه د دې مثال نشته. د دې نورو قوانینو خو خپل هغې جعلي قوانین هم جوړ کړي وي، خپل مثالونه، خو د میراث دغه ورسره نشته. ډېرو قومونو کې ښځو له نه ورکوي، زموږ وطن کې هم ښځو له نه و، د انګریزانو زمانه کې هم نو. بیا سن 32 کې علماو کوشش وکړو په انګریزانو یې دا دفعه پاس کړه چې میراث په ښځو تم ورکېږي، چې رور ته څنګه ورکېږي لور ته حصه ورکېږي. په دې زمونږ د مل خانان خپه و، وې ښه لور به م واده کوو، ځمکه به م ورسره ځي،